Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Graphics and Essential Graphic Part 2 حوالی سره به خبره کو دا دغه پارت 2 حصہ ده. نو مونږ تاسو ته ویل چې نیو لیر ته به راشو، دلته به مونږ ټیکس ته راشو، دلته به مونږ ټیکس کریټ کو. ټیک ده، کله چې مونږ ټیکس کریټ کو همدا ټیکس دې کې ما تاسو ته چینجینګ ویلیو که نه، چینجینګ پکې تاسو بیا کولی شي. دې کې به مونږ چینجینګ وکړو. ډبل کلیک به تاسو داسې وکړئ او دې کې به مونږ ورکړو پېښور سیټي. دا زموږ سره چې کوم دی دې کې مونږ چینجینګ وکړه. کله چې تاسو دې کې چینجینګ وکړئ که نه، دا وګوره که نه، دا زموږ سره پېښور سیټي، دا که مونږ داسې د سترګه باندې اف شو everything is disappear. صحیح ده، دا خو زموږ سره ټایټل دی. بله دویم خبردار زموږ سره تاسو ګروپ جوړوئ، نو په دې باندې به تاسو کلیک کړئ، دې باندې تاسو ګروپ جوړولی شئ. دویمه خبره responsive design position pen to video frame. اوکې، دا به دی او دا زموږ سره چې کوم دی select which edge of the parent layer will be used for painting. دا مطلب موږ سره سایډ راکوي، دا زموږ سره یعنی لیفت سایډ راکوي. ټیک ده، دا زموږ سره رایټ ټاپ او سره چې کوم دی لیفت او سره باټم، او دا چې تاسو کلیک کړئ دا بېرته صفر شو. دا زموږ سره د دې دغه راکوي، دا چې د کوم طرف نه دا ظاهرېدلی شي. اوکې، را به شو الاین ان ټرانسفورم ته. ټیک ده، الریډي زموږ سره دا کلیک دی ټیکس دی پېښور سیټي. نو دې سره زموږ څه کېږي ورټیکل سینټر دا به راښکته کېږي، هاریزنټل دنه هاریزنټل کېږي. اوکې، او د دې دواړو داسې ډېر یوز نه کېږي depend on the structure of the text. او دا سره لاین ټاپ برځي، دینه میانځ ته راځي او دینه چې کوم دی باټم ته راځي. اوکې ښه، او تاسو دا داسې هم کولی شئ چې دا دلته په خپله داسې ونیسئ، بس تاسو کولی شئ. ښه، دا چې کوم دی لاین لیفت ته لاړو. ټیک ده، دا میډل ته واپس رالو او دا چې کوم دی دې سایډ ته رالی، زه میډل ته بیرته وړم. اوکې، دا زموږ سره چې کوم دی toggle animation for position. اوکې، نو دې کې ته انیمیشن کریټ کولی شي. څنګه ته خو دا محل دا نه دی، دا چې کله ته په دې کلیک کې په دې کې به ته انیمیشن کریټ کولی شي او په دې کې هم انیمیشن کریټ کېږي. خو اوس موږ په دې نه دی کریټ کړی، نو په دې انیمیشن نه کریټ کېږي. دې نه صرف وړوکی کېږي، دې نه یو سیټ ته بل سیټ ته داسې په سور کې بولی شي انیمیشن دپاره. صحیح ده، انیمیشن اوس نه کریټ کوي. دې ته وګوره لاندې پورته او ورسره دې ته وګوره، دغه سیټ ته او دا سیټ ته پورته، چې لیفت ته بوځي رایټ ته، پورته ځي چې لیفت ته بوځي ښکته راځي. صحیح ده، دا هم انیمیشن دی. دغه دې نه زوم آوټ زوم ان زوم آوټ داسې کېږي او دې نه چې کوم دی تاویږي را تاویږي. صحیح ده، او دا چې کوم دی اوپیسټي کموي را کموي. صحیح ده، اوس به موږ داسې کار کوو که نه چې په دې دا ټول انیمیشن دی دې کې په دې باندې کار کوو چې دې نه څنګه انیمیشن کریټ کېږي. نو دا به لږ دې خوا راوړو. ټیک ده، چې موږ ته اندازه ولګېږي. ښه، دا څنګه چل دی، دا به ښه کله چې په دې باندې انیمیشن ولګېږي دا به لږ داسې سیټ ته کړو، دا به لږ داسې وړوکي کړو. خیر کټ کېږي نه که نه، وړوکي کېږي. دلته خو دا دغه شو، دا به لږ وړوکي کړو. خیر دی، انیمیشن دپاره به ځای پرېږدی که نه وړکیه، دا به لږ سیټ ته کړو چې موږ سره انیمیشن کریټ شي. دا به هم لږ وړوکي کړو، زموږ سره دلته سپیس برابر شو. دا به لږ دې خوا راوړو. نو ګوره دلته انیمیشن به موږ څنګه کریټ کوو. د انیمیشن لکه موږ دا حصه اوس ډسکس کوو. نو په دې چې ته کله کلیک کې
دلته دا د کی فریم کریټ شو صحیح ده دا به داسې ونیسي دا به دلته راوړئ او د دې نه دا به نه دی دا اوس دا ته داسې بوځې که نه دا به داسې بوځې نو انیمیشن ته ګوره ښه دا چې ته کلیک کې دا به داسې ځي داسې به ننوځي ټیک ده که نه اوس ته وایې چې یار زه دا چې دا بوځم او دا دې خوا راشي نو داسې کار وکړي چې دا به اف کې پلحان اوکې انیمیشن ختم صحیح ده که نه نو داسې کار وکړي چې ښه یو منټ اوکې دا بوځه اول داسې صحیح ده دا چې د کله بوځلو خو په دې به کلیک نه کوي دا به ول بوځي نو په دې به کلیک کې دلته انیمیشن کریټ شو دا به داسې راولي په دې به واپس ګوته کېږدي او رایټ ته به یې بوځي داسې صحیح ده که نه نو اوس ته دې ته خیال کوه څنګه انیمیشن کریټ شوی نو د دې د وجې نه ته انیمیشن کریټ کولی شي صحیح ده که نه بله دویمه خبره دا ده چې ته دا ونیسه لاندې راوله دا پیتې مونږ ته دلته ښکاري صحیح ده دا بیا راوله چې کوم دی واپس یې پورته بوځه نو دلته ستا انیمیشن کریټ شو اوکې ګوره دا ستا انیمیشن کریټ شو صحیح ده دا ختم که بس قصه ختمه اوکې دا داسې ونیسه او واپس یې خپل ځای له راوله داسې اوکې دا زموږ سره ځان له انیمیشن دی نو انیمیشن څنګه دی دا هم داسې انیمیشن کریټ کوي ښه څنګه چې دا بل و نو دا به پوځو داسې مونږ اول صحیح ده بیا په دې باندې ته داسې کار وکړه چې په دې کلیک که دلته کی فریم کریټ شو دا مخکې راوله او بس دا به لږ دې خوا بوځه صحیح ده نو اوس دې ته ګوره بچی دې لوی شه د چرګوړي ګوره دا اوس ته دلته یې او دې نه پورته شه صحیح ده انیمیشن کریټ شو ایروره نه دا انیمیشن ټول کریټ کوي او دا بل کم انیمیشن کریټ کوي نو دا داسې کریټ کوي ګورې په دې به کلیک کې که نه دلته کی فریم کریټ شو او دا به لږ مخکې کې داسې او اوس ورته ګوره دا به غټېږي صحیح ده دا ډفرنٹ انیمیشن دی کې ما کریټ لګوره دا انیمیشن دې باندې به وروسته بحث کوو خو دا جست تاسو په انفارمیشن دپاره دا هم یې تا کړی و صحیح ده نو دا و زموږ سره چې کوم دی نننی کلاس دویمه برخه وه سبا به موږ ماسټر سټایل باندې حوالې سره خبرې کوو لاندې به حوالې سره خبرې کوو همدې سره وکړو اجازت خپل ورور ته ملاقات وکړو تاسو سره په بل یو نوي اپیسوډ کې خدا حافظ